خلق پتان دی اریان دا پا ڈنگ اریان دی ورکا ڈنگ ہاں سنگا چل دے بابو جی السلام علیکم دا وغز آزاد ون نیوز چینل مردان کے ناستے ما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم ستاس رو ستاس مرگر لطیف خان یوسف زی موجود ما آزاد ون نیوز چینل بوئی سٹوڈیو کے نن منگ سرا زویما چې ملکینا انٹرنیشنل لیول سیلیبریٹی موږ سره موجود دی ظاهر الله چې د بابو جی په نوم باندې په پورا دنیا کې مشهور دی زمونږ فخر دی زمونږ ورور زمونږ ملګری نن سټوډیو کې موجود دی راځي هغه نه پښتنه کوو د آزاد ون نیوز چینل په حق لا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم ستاسو ورور ستاسو بابو جی ظاهر الله بابو جی ګران پښتنو دا وغزه آزاد ون نیوز چینل مردان چې کم برانچ ته پاغي سټوډیو کې ناستم او مردان په لیول سره چې کوم دی بلکې د ټولې صوبې خیبر پښتونخوا لیول باندې آزاد ون نیوز چې کوم کار کوي زموږ د پښتنو د کلتور هغه ستونزې مخې ته راولي ستاسو ته په سکرین باندې ښایي زموږ سماج کې چې څه هلې ځلې هغه ستاسو ته په سکرین باندې ښایي زموږ په چاپیرچل کې زموږ په کمیونټي کې چې کوم کشالې ستاسو مخې ته راولي په ډېر خانداز سره زموږ د ټولو پښتنو ښه نمایندګي کوي آزاد ون نیوز چینل تاسو یو وګورئ لایک کې شیر کې ډېره ډېره مننه بابو جی خرش پشم راولې کنه او موږ سره جرلندوم تاسو راولې چې هغه دا پیغام ورکی د آزاد ون د پاره دی وخت کې بچکم دین او بابو جی دا پیغام ورکی ها څنګه چل دی بابو جی السلام علیکم دا وخت په مردان کې آزاد ون نیوز چینل کې ناستې مدا وګورئ شیر کې مرګرو سره ډېره ډېره مننه نه چې ما درته نه ویلې سه به سبا ډنګونه نه ورکه اوس ورکه ډنګ خلق پتا نہیں دی اریان دا پڈنگ اریان دی ورکا ڈنگ